هندي حکومت ډاکټر تیرسونا کامرا له کورنۍ سره څه وکړل او څه یې ورته ورکړ. مخکې له دې چې مطلب درته وړاندې کړو، زموږ چینل خامخاص سبسکرایب کړئ. السلام علیکم محترم لیدونکو، ستړي مې شي، وخت مو پخیر. هند حکومت ډاکټر ناکامورا ته لوړ ملکي میډال ورکړ. د هندوستان حکومت جاپان الاصل افغان ډاکټر تیرسو ناکامورا ته په افغانستان کې د بشر دوستانه فعالیتونو له کبله لوړ ملکي میډال ورکړ. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې دغه میډال د ډاکټر ناکامورا د خیر ښېګڼو او بشر دوستانه کړنو ته د درنښت په هدف د نوموړي تر مرګ وروسته دغه کورنۍ ته ورکړل شوی دی. د رسنیو راپورونو کې ویل شوي زیات میډال هر کال هغو اشخاصو ته ورکول کیږي چې په هنر، ټولنیزو او عامه افکارونو، ساینس او انجینرۍ، تجارت، صنعت، طب، ادب او تعلیم، سپورت، ملکی خدمتونو او نورو بېلابېلو برخو کې د پام وړ فعالیتونه کړي وي. ډاکټر ناکامورا نږدې 25 کاله په ننګرهار کې د کانالونو، د اوبو وړلو بندونو جوړولو، کرنې او نورو برخو کې خلکو ته له کوم سیاسي فعالیت پرته خدمت وکړ. تیرسو ناکامورا او د هغه 15 تنه افغان همکاران روان کال لیندې د میاشت پر 13مه په جلال آباد ښار کې د نامعلوم وسله والو لوري په ډزو ووژل شو. ډیر مننه چې ویډیو مرسته تر پایه وکړه. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان.